هو هر سړی د دنیا په سوچ کې دی، د دین په سوچ کې هیڅوک هم نشتا. هر سړی د پیسې په زور کې دی چې پیسې ډېر او ګټم، د دین سوچ کې هیڅوک نشتا. هر سړی د دنیا د ځمکه کې لګیا دی نښتی دی، د قبر او د آخرت فکر یېر دی بالکل ختم. دا څونه جل به وي زمونږه په دې دنیا کې، به تر څو مونږ جمدي پراته یو، دا مرګ به نه راځي، دا قبر به نه راځي. دا زمونږ کله تاسو څه سوچ کوئ د شپې چې کله ویده کېږئ، هر یو سړی د خپلې محلې په کورونو نظر واچوئ چې ستاسو په وړاندې په دې محلو نه څونه خلک جنازې لاړې. وګورئ داسې کور به ماته وښایې چې هغې کې نه جنازه نه وتې، یو یا دوه یا درې. داسې دوستان به ستاسو د دوستانو پلاران به او مشران به. وګورئ په دې مخ د ځمکه نه هغه کم دي، داسې مونږ هم روان یو. خو هر سړی د دنیا په سوچ کې دی، د دین په سوچ کې هیڅوک هم نشتا. هر سړی د پیسې په زور کې دی چې پیسې ډېر او ګټم، د دین سوچ کې هیڅوک نشتا. هر سړی د دنیا د ځمکه کې لګیا دی نښتی دی، د قبر او د آخرت فکر یېر دی بالکل ختم.